वज़य्यनहु फ़ी क़ुलूबिना वकर्रिह इलैना अल-कुफ़्र वल-फ़ुसूक़ वल-इस्यान वजअलना मिनर राशिदीन वजअलना मिनर राशिदीन या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन व या अरहमर राहिमीन व या अरहमर राहिमीन या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। अल्लाहुम्मा हद्दिना फ़ीमन हदैत व आफ़िना फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लना फ़ीमन तवल्लैत व बारिक लना फ़ीमा अअतैत व क़िना शर्र मा क़दैत फ़इन्नक तक़दी व ला युक़दा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वलैत व ला यअज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना व तआलैत नस्तग़फ़िरुक व नतूबु इलैक नस्तग़फ़िरुक व नतूबु इलैक नस्तग़फ़िरुक व नतूबु इलैक नस्तग़फ़िरुक व नतूबु इलैक। ए मौलाए करीम ज़मुंग गुनाहुना मुआफ़ के, ए मौलाए करीम ज़मुंग ख़तागान मुआफ़ के, ज़मुंग गलतियान मुआफ़ के, ज़मुंग परेशानी ख़त्मे के, हालात और मुसीबतुन रानौचत के, क़र्ज़े और बीमारें ख़त्मे के। मौलाए करीम ख़पल रहम रा बांदे वके, करम रा बांदे वके, द मग़फ़िरत ऐलान रा लवके, द बख्शिश ऐलान रा लवके, द रहमत पसादर कम पट के। ए मौला गुनाहगारानियों, सयाकारानियों, ख़ताकारानियों, नाफरमानानियों, ज़ालिमानियों, लेकिन ए मौला स्ता बंदगानियों, स्ता द हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियानियों। ए मौला ख़पल रहम रा बांदे वके, करम रा बांदे वके, द मग़फ़िरत ऐलान रा लवके, द बख्शिश ऐलान रा लवके, द रहमत पसादर कम पटके। ए मौला टूटे फूटे इबादत हो पख़पल दरबार आले के कबूल व मंसूर के। मौला ज़मुंग रोजे कबूल के, ज़मुंग तरावे कबूल के, द कुरान तिलावतुन कबूल के, ज़िक्र व अस्कार कबूल के, दुआगान कबूल के। आह औज़ारे ज़मुंग कबूल के मौला, द कबूलियत मुहर बेवलगे मौला, द कबूलियत मुहर बेवलगे मौला। ए मौला मुँह खुडेर गुनाहगारानियो, ए मौला पमुंग बांदे ख़पल रहम वके मौला। ए मौला मुँग स्तना अदल न गवाड़ो, ए मौला मुँग स्तना इंसाफ न गवाड़ो, ए मौला मुँग खुस्ताना स्ता रहम गवाड़ो, स्ता करम गवाड़ो, स्ता द मग़फ़िरत ऐलान गवाड़ो, स्ता द बख्शिश ऐलान गवाड़ो, स्ता द रहमत सादर गवाड़ो, स्ता द हबीब शफाअत गवाड़ो, द जन्नतुल फ़िरदौस आला मकाम गवाड़ो, द रसूल पाक अलैहिस्सलाम पलासुन मुबारक बांदे जामे कौसर गवाड़ो। ए मौला द जहन्नम न अमान गवाड़ो, द जन्नतुल फ़िरदौस आला मकामात गवाड़ो, द कब्र द अज़ाब न अमान गवाड़ो, अमाल नामा पस्से द लास बांदे गवाड़ो। ए मौला द पुलिस सिरात बांदे द बिजली द बड़क पशाने तेरे दल गवाड़ो। ए मौला द मग़फ़िरत ऐलान गवाड़ो, द बख्शिश ऐलान गवाड़ो। ए मौला मुँह खुडेर गुनाहगारान यो, ए मौला मुँह खुडेर सयाकारान यो, ए मौला मुँह खुडेर सयाकारान यो। ए मौला त ज़मुंग आमालु तो गोरे, ए मौला ज़मुंग तरावुह तो बगोरे, ज़मुंग नवाफिल तो बगोरे, ज़मुंग ज़िक्र अस्कार तो बगोरे। ए मौला अखु दरिया न डकते, अखु द दिखलावे न डकते। ए मौला ख़पल करम तो गोरे, ख़पल रहम तो गोरे। ए मौला द रहम द करम मामिला रसर वके, द मग़फ़िरत ऐलान रा लवके, द बख्शिश ऐलान रा लवके। मौला द अख्तर मुबारक व रज़दा, ए मौला
د اختر مبارک ورځ ده. اے مولا ته په مونږ باندې خپل رحم وکې. اے مولا څومره پریشانی زمونږ نه اوچتې کې، سو قرضدارۍ د قرضونه اخلاص کې. په دې حاضره مجمع کې به ډېر ځوانان قرضدارانی، ډېر مشران به قرضدارانی. مولا د قرضونه اخلاص کې. څوک به بیمار مولا صحت کامله عاجله مستمره والله ورکې مولا. څوک به بې اولادی نیک صالح نارینه اولاد والله ورکې. څوک به بې روزګاری مولا د حلال روزۍ بندوبست والله وکې مولا. څوک به پریشان حال پریشانی ختمه کې. څوک به قرضداری د قرضونه اخلاص کې مولا. څوک به مصیبتونو کې گرفتاری مولا کریم هغه مصیبتونه اوچت کې. څومره حالات اور مصیبتونه په چا باندې مولا ته اوچت کې مولا کریم. څومره حالات مصیبتونه ته زمونږ نه اوچت کې مولا کریم. رحم اور کرم را باندې وکې مولا کریم. ډېر حالات مصیبتونه دي، قرضې دي، بیماری دي، تاڼې دي، تحصیلونه دي مولا کریم زمونږ نه اوچت کې. د پوره امت مسلمه نه اوچت کې مولا کریم. ملک سمر بے امنی دا بد امنی دا مولا کریم. د ملک نه دا بد امنی اوچت کې مولا کریم. د مسلمانانو حفاظت وکې، د مسلمانانو د ځوانانو د نارینو او د زنانو حفاظت وکې مولا کریم. زمونږ د بچو حفاظت وکې، د نارینو او د زنانو حفاظت وکې مولا کریم. زمونږ د علماو حفاظت وکې، د مدارسو حفاظت وکې، د مساجد و حفاظت وکې، د تبلیغ مراکز و حفاظت وکې. اے مولا د علماء حق حفاظت وکې. اے مولا د علماء حق حفاظت وکې. ډېر په بې دردۍ راله شهید کړه مولا. ډېر په بې دردۍ راله علما اوچت کړه. ډېر لوی لوی اکابرین اوچت کړه مولا. د جماعت په محرابونو کې رانه شهید کړه مولا. ای غوښې غوښې کړه مولا، وینې وینې کړه مولا، ټوکړې ټوکړې کړه مولا. اے مولا ته حفاظت وکې. اے مولا ته حفاظت وکې. اے مولا د دې علماو حفاظت وکې. اے مولا د علماو حفاظت وکې. اے مولا د علماو حفاظت وکې. د حرمین شریفین حفاظت وکې. اے مولا د مدارسو د مساجدو حفاظت وکې، د تبلیغ مراکز حفاظت وکې. اے مولا د فلسطین د مظلوم مسلمانانو حفاظت وکې. ډېر پریشان دي، ډېر دردمند دي، ډېر غمجن دي. اے مولا بوډۍ موریانې هغو خپل بچي په غېږو کې اوچت کړل دي. د کفنونو بندوبست هم نشته مولا. ټوکړې ټوکړې پراته دي، غوښې غوښې پراته دي. اے مولا کندرات پراته دي د هغو کورونه. اے مولا مسلمانان خود اختر په خوشحالو کې دي. د فلسطین مظلوم مسلمانانو د هغو د مدد او د نصرت څوک نشته مولا ته مدد وکې. اے مولا د فلسطین د مظلوم مسلمانانو مدد وکې. اے مولا د فلسطین د مظلوم مسلمانانو مدد وکې. اے مولا ټوکړې ټوکړې دي، مور نه بچي ورکتې دي، بچي مې شو، او د بچو نه مور ورکه ده چې مور مې شوه. اے مولا ته مدد اور نصرت وکې مولا. د فلسطین د مظلوم مسلمانانو مدد اور نصرت وکې مولا کریم. مدد اور نصرت وکې مولا کریم. د پوره امت مسلمه مدد اور نصرت وکې مولا کریم. مولا مونږ ډېر ګناهګاران یو، ډېر سیاهکاران یو، ډېر خطاکاران یو، ډېر نافرمانان یو. اے مولا زمونږ اعمال ته ونه ګورې. اے مولا زمونږ شکلونو ته ونه ګورې. اے مولا زمونږ په اعمالو باندې نظر وانه چې زمونږ شپې د ګناهونو نه ډکې، زمونږ ورځې د ګناهونو نه ډکې، زمونږ خلوت اور جلوت د ګناهونو نه ډکته. اے مولا مونږ ستا د رحم په انتظار کې یو، مونږ ستا د کرم په انتظار کې یو. اے مولا رحم را باندې وکې،
کرم را باندې وکې د مغفرت او د بخشش اعلانات را لوکې مولای کریم حاضر مجمع کې د چا په سینه کې په زړونو کې څه شرعي حاجتونه مولای کریم هغه حاجتونه والله پوره کې مولای کریم زمونږ د جماعت ته څوک ورسره تعاون کوي جزای خیر بدلا اجر عظیم اور صله والله ورکې څوک د مدارس سره د مساجد سره د تبلیغ مراکز سره تعاون کوي مولای کریم جزای خیر بدلا اجر عظیم اور صله والله ورکې د علماء سره مینه کوي محبت ور سره کوي تعلق ور سره ساتي مولای کریم زمونږ د انډس مدرسې سره څوک تعاون کوي جزای خیر بدلا اجر عظیم صله والله ورکې د جماعت کې څوک خدمت کوي ملګرو صفائی کلی وا خدمت کلی مولای کریم چا دې کې دا فوم راوړې دې صفونه راوړ دې مولای کریم د دې دا خدمت قبول کې اتقاف ولو د اتقاف قبول کې مولای کریم سمره حاضر مجمع راغلا په عقیدت سره غلا مینا محبت سره راغلا مولای کریم جزای خیر بدلا اجر عظیم اور صله والله ورکې صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه و امتی اجمعین آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.